تاسو انډراید یا پایفون موبایل باندې ویډیو کړی او خراب وي مطلب کوالټي ښه نه وي نو دا تاسو انهانس کولای شئ صفا کولای شئ تاسو په سکرین باندې زماره ویډیو ښکاري تمه په صفا کیمره کړی خو بیا هم چې کوم بلر پکې دی تاسو لیدلی شئ څومره مزدار صفا کوا دغه شین تاسو کړی ټیک ټاک دپاره جوړوي یوټیوب دپاره فیسبوک دپاره انسټاګرام دپاره د کوم پلیټ فارم دپاره تاسو ویډیو جوړوي نو تاسو خپلې ویډیو بیا په دې باندې صفا کوئ اپلوډ کوئ نو تاسو ویډیو باندې ویوز راځي زیات ویوز به راځي او تاسو اکاونټ به هم مخې ته ځي دا د هر پلیټ فارم الګوریتم دی چې کله تاسو ویډیو صفائی کلیئری نو ساس پی ویڈیو بنی مخامخا بیا ویوز رازی خاص کر ٹک ٹاک والو خامخا ردی خبری خیال و ساتھ دا من سنگ صفا کولی شو پورا طریقہ در تخیما ویڈیو آخر پوری گو رئیس زگی در نمیس نشی اسی نبی عروس سوائی دا خونے کی گی یا دا بگی غلطی دا دا اهم دا چی دا ویڈیو تاسو پورو گو رئی که تاسو خپلی ویڈیو صفا کوئی ویڈیو خامخا لائک کی او دخپل ملگرو سر شیئر هم کی زا موبایل سکرین ترپتا او پورا طریقہ در تدر خیما دا من دیو اپلیکیشن پا مدد سر صفا کولی شو فاقا اپلیکیشن که تاسو دا پلی سٹور نو ڈاونلوڈ کی تاسو بھی صرف یو ویڈیو صفا کولی شی دا غیر بس بیس تاسو نا پیسی غوڑی که تاسو بگی بیا نوری ویڈیو صفا کوئی زا چی دا کم طریقہ خیما پا دی طریقہ من تاسو دا اپلیکیشن ڈاونلوڈ کی بیا پی تاسو هر سمر ویڈیو صفا کولی شی دا اپلیکیشن لنک ما پا فرسٹ کمنٹ کور کردی تاسو فاقی منی کلک کی هم دی ویب سایٹ تتلی شی په طریقه ده کومه خیم چې څنګه ډاونلوډ کړئ هغه طریقه تاسو خامخا پوره وګورئ زره لمه ګوګل کروم ته په ګوګل کروم کې به تاسو سرچ کړئ apkvinam.com کله چې تاسو apkvinam.com سرچ کړئ تاسو د ویب سایټ اوپن شي کله تاسو د ویب سایټ اوپن شي معمولی لاندې سکرول کړئ دلته کې لیکل دی وینک اوس دا وینک اپلیکیشن تاسو د پلی سٹور نه مړه ډاونلوډ کوئ په پلی سٹور نه تاسو ډاونلوډ کړئ بیا به تاسو ویډیو صفا کوئ پیسې به درنه غواړي په دې باندې ما کلیک کو د ویب سایټ تر شي apkvinam.com د دې اپلیکیشن لینک ما په فرست کمنټ کې هم ورکړې تاسو باندې باندې کلیک کړئ تاسو بیا دلته کې راشي پری باندې تاسو کلیک کړئ اوپن ام کو دا پوسټ لاندې راشي دلته کې تاسو خیال کوئ کومي خبرې به خیال کوئ دلته کې لیکل ډاونلوډ تاسو پری شنی بٹن باندې ډاونلوډ نه کلیک کوئ که تاسو پری کلیک کړئ تاسو پلی سٹور ته لاړ شي پلی سٹور او تاسو ډاونلوډ کولای شي پری باندې تاسو نه کلیک کوئ معمولی بل لاندې راشي دلته کې لیکل دی ډاونلوډ اے پی کے تاسو بیا باندې ډاونلوډ اے پی کے باندې کلیک کړئ کله تاسو پری ډاونلوډ اے پی کے باندې کلیک کړئ تاسو بیا د انټرفیس شو شي ساز اپلیکیشن بیا ډاونلوډ شي کله دا اپلیکیشن ډاونلوډ شي اوپن کړئ سمرم پرمیشنز درنه غواړي دا تاسو الاو کړئ کله تاسو اپلیکیشن کولا کوي تاسو د شنه انټرفیس شو شي کله تاسو د انټرفیس شو شي دلته کې نور هم اپشنز دي خو تاسو بدا پری دی دلته کې تاسو ښکاری پری ګوټ کې د ایچ ڈی تاسو پری ایچ ڈی باندې کلیک کړئ کله تاسو په ایچ ڈی باندې کلیک کړئ بیا تاسو د شنه انټرفیس شو شي تاسو بیا په ٹرائی ناو باندې کلیک کړئ په ٹرائی ناو چې کله تاسو کلیک کړئ دا تاسو ګیلری ته لاړ شي کله تاسو ګیلری ته لاړ شي هغه ویډیو تاسو راولای کوم تاسو صفا کول غواړي پری باندې تاسو کلیک کړئ هغه ویډیو تاسو راغسا دا بل لک ٹیم اخلی یو منٹ دو منٹ دری منٹ ساسو پا نیٹ سپیڈ بانے ڈیپینڈ کئی جس عمر ساسو نیٹ سپیڈ تیزی او عمر بڑا ضرور شی اکثر کا ساسو نیٹ سپیڈ سلوی دا سور تا پانچ منٹ ہم صبر کوئی ساس دے ویڈیو با سپا کی بے بتا سو کتے شی ساس ویڈیو سمر سپا شوا او کبی تا سو نور ہم سپا کول غوڑی دا غیر پر بتا سو ویڈیو دا اپلیکیشن بے کلاو کوئی او کم ویڈیو یو ظلم تا سپا کری دا دا ویڈیو بتا سو رواخ لئی او بیائی پی سپا کئی نو تا سو بیا کتے شی چی ساس ویڈیو کولیٹی با دیر زیادہ ایمپرو شی نو پر دی طریقہ میں تا سو خپلا ویڈیو سپا کول شي او خپل ویډیو انهانس کولای شي ویډیو خامخا لایک کړئ او شیر هم کړئ او که تاسو زموږ پیج نه فالو کړئ نو خامخا فالو کړئ الله حافظ.